السلام علیکم ویلکم ټو کورس سیریز زم تاسو انسټرکټر محمد علي څنګه چې تاسو ته پته موږ کورل را سیریز شروع کړې ده جی نن موږ ان شاء الله فری هاند ټول یعنی فری هاند پک ټول هغه سره پری ترانسفارم ټول باندې موږ ډسکشن کوو چې دا ټولز موږ کم کیسونو کې یوز کوو او د دې یوز څنګه دی دا به استعمالو څنګه د دې لپاره زه راځم ګورم CorelDRAW هیر یو کین سی CorelDRAW مې کولاو کړله او زه راځم که تاسو دلته راشئ پک ټول په دې ځای کې په دې پوینټ باندې کلیک وکړئ هیر یو کین سی موږ سره په پک ټول کې دننه یو فری هاند پک ټول دی هغې نه علاوه فری ترانسفارم ټول دی صحیح ده نو how we can use these tool دا ټولز موږ څنګه مطلب یوز کولی شو سپوز زه به دې دپاره یو اګزامپل والم آلموست زه دا اګزامپل سټوډنټس ته هم علمه زه که دلته راشم سپوز ګوره داسې یو ابجیکټ ما دې ځای کې ډریګ کو کنټرول سره ما یو ابجیکټ ډریګ کو دې نه ما داسې یو کلر ورکو داسې ګوره تاسو هیر یو کین سی او دې ځای ته ما دا ګایډ لاین راواغست تاسو مخامخ دا ګوره ګایډ لاین یو ګایډ لاین مې دې ځای ته داسې کاپي مې ته داسې واغستله هیر یو کین سی صحیح شو جي د دې نه مې داسې کنټرول سره مطلب یو کاپي مې ته بله واغستله صحیح شو سټریټ او کنټرول آر مې کو تاسو لیدلی شئ کنټرول آر موږ سره مطلب ریپیټیشن کوي صحیح شولو دا ټول مې داسې څه کړل سلیکټ کړل د دې ځای نه داسې دا ټول او دې نه مې داسې څه واغسته یو کاپي مې ته واغستله داسې او ګوره بیا مې کنټرول آر کو څه مې کو کنټرول آر مې کو داسې صحیح شو کنټرول آر سو هیر یو کین سی ګوره تاسو دلته لیدلی شئ موږ سره دا ملټیپل ابجیکټ رالل اوس ګوره که دې کې جو زه غواړم چې زه یو سپیسیفیک یو څو ابجیکټ سلیکټ کړمه مطلب زه ملټیپل سلیکشن وکړمه نو یو طریقه خو دام ده چې ته راشه ملټیپل سلیکشن دپاره دلته شپ سره مطلب ملټیپل هغه سلیکشن وکړه چېرې ته یو دا مطلب یو دا او دا سره د ملټیپل ستا هغه سلیکشن کېدلی شي صحیح ده خو که ته داسې نه غواړې مطلب ته غواړې چېرې زه د کوم څه ټول یوز کړم دا د فری پک ټول یوز کوم ګوره تاسو کله په دې ټول کلیک وکړئ ما په دې ټول کلیک وکړ دا ټول مې داسې راواغست اوس ګوره که زه سلیکشن کوم نو زه ایزیلی مطلب زه غواړم چې دا ملټیپل داسې سلیکشن به دا ابجیکټ ما ایزیلی سلیکټ کړل او دلته رانه ګوره بیا زه کلر چینج کوم که چېرته کلر له زه ایزیلی چینج کولی شم که چېرته دا ټول ما نه ورغست یعنې ګوره ما سره پک ټول او زه غواړم چې زه ملټیپل سلیکشن وکړم ګوره که زه سلیکشن کوم نو سلیکشن ما سره نشي کېدلی ځکه چې دا پک ټول مطلب پک ټول کار ټیک د سلیکشن دی خو هغه تاله داسې سلیکشن نشي کولی ملټیپل ابجیکټ کې تاله سلیکشن نشي کولی که ته داسې سلیکشن کې نو غلط راځي صحیح شو یعنې تا نه به داسې ابجیکټ به درنه داسې موو کېږي نو ته به دې کنډیشن کې به څه کوې ته به دلته راشې او دې ځای نه به څه راوالې دا فری هینډ پک ټول اوس ګوره په دې کې ما وګورئ سپوز کې ما دا کوم ابجیکټ چې دی کې ما پوره راګیر شي مطلب چې کوم پکې پوره داسې ګیر شي زه چېرې دا ابجیکټ دا داسې ما کړل او دې ځای نه وګورئ دې نه دا وګوره ټول ما بیا کلیک نه کړل داسې زه داسې پوره سلیکشن کوم او دې ځای نه دا ما داسې کړو صحیح شو دا مې داسې بار ته راوړل او تاسو لیدلی شئ وګوره څومره ښه طریقې سره داسې سلیکشن ما وکړو صحیح شو جي اوس د دې نه علاوه د دې یو بله شارټکټ طریقه هم سره دی که یو کس وایي چېرې دا به زه دلته فری هینډ او پک ټول به رانو دا غټه کیسه ده نو تاسو که راشئ که د کیبورډ چې یو کس چېرته چا الټ بټن هولډ ونیوله یعنې پرس یې کړله هولډ یې نیولې وه او بیا داسې راشي مطلب ګوره دلته راځم ګوره ما پک ټول راغستی پک ټول تاسو لیدلی شئ او ما الټ بټن د کیبورډ هولډ نیولې ده او زه راځم ګوره داسې سلیکشن کوم نو آی کین ایزیلی مطلب زه ابجیکټ ایزیلی سموتلی ښایسته طریقې سره سلیکشن کولی شم څنګه لکه ګوره الټ بټن به د کیبورډ هولډ ونیسئ او را به شي داسې سلیکشن به جوړ کړئ اوس ګوره دې لپاره ما سلیکشن وکړو نو ما سره سموتلی او ښایسته طریقې سره نو زه مطلب زه تاسو چې کوم پریفر کوم نو زه دا نه پریفر کوم فری هینډ پک ټول تاسو هم راځئ داسې سلیکشن چې کله تاسو په ملټیپل ابجیکټ کې کوو به صرف الټ بټن د کیبورډ څه کوئ هولډ مطلب هغه نیسئ نو تاسو به داسې سلیکشن کېږي صحیح دی جي هغې نه علاوه که دلته تاسو بیا لاندې راشئ د خوا موږ سره پکې بل دی فری ترانسفارم ټول نو پری ترانسفارم ټول موږ له څه کار کوي اوس ګوره پری ترانسفارم ټول ما دلته یو څو پوینټس اخیستې پری ترانسفارم ټول موږ له څه کوي دا موږ له روټیشن کولی شي او یو ابجیکټ میرر یعنې ریفلیکشن موږ له سازولی شي سکیو یې موږ له کولی شي څنګه مطلب ګوره ما د دې نه داسې یو کاپي واخیستله صحیح ده دې خوا داسې د رایټ کلیک سره ما داسې کاپي واخیستله او دا مې کنټرول کې کو کنټرول کې مطلب بریکینګ دپاره یوز کوي موږ په ټیکسټ ټول کې ډسکس کړی که چاته پته نه ټیکسټ ټول ویډیو وګورئ صحیح شو ټیکسټ ټول چې کومه ویډیو ده پای کې موږ کنټرول کې ډسکشن کړی دی اوس ګوره ها که زه دلته راشم دا لږ داسې کوم دا دې خوا کم اوس ګوره که تاسو دلته راشئ کلیک وکړئ فری ترانسفارم ټول راوالئ نو د دې فری ترانسفارم ټول څه لږه پراپرټي راشي پهله پکې پراپرټي کې به پراپرټي بار کې چې کله تاسو وګورئ فری روټیشن ټول دی نو په فری روټیشن ټول چې زه کلیک وکړم زه ابجیکټ زه روټیټ کولی شم داسې ایزیلی سموتلی تاسو څه کولی شئ ابجیکټ روټیټ کولی شئ اوس ګوره ما غلط ابجیکټ سلیکټ کړی زه به دا سلیکټ کړم او بیا بل ته راشم څه به راوالم فری ترانسفارم ټول او روټیشن مې اوس ګوره زه مې یاره دا ابجیکټ د دې ځای نه داسې روټیټ شي ګوره سموتلی که زه مې چېرې دا د دې ځای نه روټیټ نه شي سپوز که زه مې چېرې دا د دې ځای نه روټیټ شي نو زه د دې ځای نه داسې روټیټ کولی شم که زه مې چېرې دا د دې ځای نه داسې روټیټ شو نو زه مطلب ښایسته طریقې سره زه څه کولی شم ابجیکټ د دې پهله کار دا دی ته یو ابجیکټ هغه روټیټ کولی شي د دې د لارې بل دی میرر څه مطلب سپوز ګوره ما سره دا ابجیکټ دی زه د دې یو میرر سازول غواړم مطلب ریفلیکشن یې کوم زه به دلته راشم څه به وکړم فری ترانسفارم ټول به راوالم دې پراپرټي کې چې کوم دی موږ سره دا فری انګل دا وګوره دا مطلب دا ټول به تاسو سلیکټ یعنې چې کله دا ټول تاسو سلیکټ کړئ صحیح او زه دلته راشم ګورئ دا اوس ګوره سپوز کې ما داسې د دې سې مې روټیټ کړو داسې تاسو لیدلی شئ صحیح
تقریبا داسې دومره ګوره کاپي مې واغوستله. نو تاسو لیدلی شئ ګوره موږ سره داسې یو ریپلیکیشن یو ښایسته طریقې سره څه وشو، مطلب ریپلیکیشن موږ سره وشو. صحیح ده. اوس که زه راشم او زه څه وکړم F11 کړمه F11 او زه دلته رالم دا مې داسې الټه کړو، داسې لږ داسې مې کړو. صحیح ده. صحیح شو جي. اوس ګوره دا دې ځای نه ما اوکې کړو. نو ګوره تاسو یو افیکټ دې ځای کې لیدلی شئ. نو داسې میرر افیکټ که چېرته تاسو غواړئ نو تاسو د پري ټرانسفارم ټول د لارې کولی شئ. بل په دې په هیلپ سره موږ سکیوینګ کولی شو. سکیوینګ څه مطلب، ګوره که زه دلته رالم او زه دا راوالم او زه دې ځای نه دا سکیوینګ په دې کې زه آن کړم نو زه دا ابجیکټ داسې سکیو کولی شم، داسې سکیو کولی شم. هیر یو کین سی تاسو دا ابجیکټ داسې سکیو کولی شئ. سو مطلب دا ټول په داسې کیسونو کې تاسو څه کولی شئ هغه یوز کولی شئ. بل که زه دله آسان کنسپټ درکړمه، اوس ګوره آسان د ټول نه آسان کنسپټ. آسان کنسپټ څه مطلب، دا ټول کارونه تاسو مینولي بغیر د دغه ټوله هم کولی شئ. څنګه مطلب، ګوره د دې نه ما داسې یو کاپي واخیستله. صحیح شو. دا مې داسې کړو، دا مې لږ دې ځای نه داسې کړو. صحیح شو جي. او دا مې دې ځای نه څه کړو، کنټرول کې مې کړو. صحیح شو. دا مې لږ داسې کړو، دا مې دې طرف ته رابار کړو. پهله روټیشن. نو روټیشن تاسو مینولي هم کولی شئ. په دې به ابجیکټ به ډبل کلیک وکړئ او د دې ځای نه تاسو څه کولی شئ، دا ابجیکټ داسې روټیټ کولی شئ چې څنګه یې غواړئ هغه تاسو. ګوره دا ما لږ داسې روټیټ کړو، کنټرول آر سره مې ریپیټ کړو. نو ته دا ابجیکټ څه داسې مطلب دا هم د روټیشن یو طریقه ده. صحیح ده. مینولي هم داسې کولی شئ. صحیح شو جي. بله موږ سره د میرر خبره شوه. نو میرر تاسو که دې ابجیکټ باندې کلیک وکړئ، کنټرول د کیبورډه هولډ ونیسئ او داسې دې طرف ته دې کاپي والئ، نو دا هم د میرر یو اسانه طریقه. شله بیا هغه F12 وایي هغه افیکټ ورکوئ. صحیح شو. نو دغه ابجیکټ نه مطلب بغیر هم تاسو کولی شئ. بل موږ سره د سکیوینګ خبره شوه. مطلب سکیوینګ ته به پري ټرانسفارم ټول سره هم کولی شئ، خو داسې هم کولی شئ که ته په دې ابجیکټ باندې ډبل کلیک وکړې، مطلب یو کلیک دې کړی او ته بیا دا مطلب ګوره د دې ځای نه ته د ابجیکټ څه کولی شئ، ښه سموتلی او ایزیلي هغه سکیو کولی شئ. صحیح ده جي. نو زه امید لرم چې یاره دا د پري هینډ پک ټول کم کنسپټ و، د فري ټرانسفارم ټول کم کنسپټ و، دا به تاسو ښه سموتلی او ایزیلي په دې خبره باندې پوه شوي یاستئ. ما دله دا کنسپټ هم درکړو. که ته یو څوک یو پري هینډ ټول او پري پک ټول نه یوز کوئ نو تاسو د آل سره د پري هینډ پک ټول د هغې یوزز کولی شئ. هغې نه علاوه د پري ټرانسفارم ټول کنسپټ مې درکړو چې تاسو داسې مینولي هم کولی شئ. زه امید لرم چې دا خبرې به ستاسو ذهن کې راغلي. مزید داسې ویډیو لپاره موږ فالو کړئ. تھینک یو سو مچ. والسلام.